السلام عليكم ملغرو هناك اهل الاحترامات نحن راغليو بانسي كي مزيد على تي اكزيبيشن دي اكزيبيشن دا مشمان التصويران دي او ناس دا مختلف نور شانا دي دي اكزيبيشن كي فوتو اكزيبيشن كي دا مختلف و ارتستان وش كي مارتستان دا جو كڑا ہے دا غو تصويران پر كي دي مشمان نغر پارا دي اكزيبيشن تراغل دي دي اكزيبيشن كي زيتر زينو كي زمان زهن باندې او د غرونو د وطن اکاسي زیات کړی ده دې اکزیبیشن کې زیاتره د دې ځای خلک چې کړی دي هغه راځي اکزیبیشن خو خیر ډېر ښکلا ده د ژوند اکاسي ډېره کړې ده او ستا چې کوم تصویران دي یا چې کوم فرفان دي دا زموږ یو د دې ځای آرټسټ ده علي صاحب لیورٹی ہاں شداغی ڈیزائن ہے ریجو کری دی آرٹسٹ دی زیادہ زیادہ وقت زمانگا فنان یا ہا خلق چی دی زیادہ پوری مرمتات لری اس کو مشمان لاغلی اس کو مشمان سار دی زیادہ کی سواخ تیرے دادو ایم چی دے دادو اسمائل چشتی دے چی دو بکلا ہے ڈیر معصومیات تصویروں میں ڈیر معصومیات اور کھلی تصویر کھلی اس میں پورے وہ خراب لوگ کلا زیادہ کے بندے دي زياد كبير في المعاصر ده ريال عارف عارفوز كون خاص بي وشي هذا كبير جراز مهي كاية دل في يوبل كستي عارف بفوتي نبي بيخطل سيشن لغي دوايا ده سيشن شو ده سيشن شو ده ده كده كي هجاك وانا كور تسران ده كده خلاص ما في الهيم ده یا د دې هر یو فوټو چې خپل قیمت ده چې دا زه د لیکل شوو د شیانو په توګه د قیمت باندې دا فوټو په دې کې ده باندې مختلف اسمونه دي لکه زما په خپل ځای تر باندې دا اسمه چې شته دیر معصومیت دیر خلا دلاس پکار دیر دا تصویر شکل دا تصویر دیر خلا اس کے دیو فیسٹیول دا یو آرٹس گیلری پی ساب باندے دو خلاس پر جو کڑی تصویران دیر تا نمائش تا یا مانا چون تا مخبری گو ما خود افتاز از تکر بانه به زد پند واقسته و دا اوکر ایتالیا را ایتالیا کشنده دا نور چنده سپسته دا شلیف ده شلیف شکم سو دلان که استاد پاسکو روبن
ډیر ډیر ریزن نمبر باندې موږ سره د آر پر ای بوتل شیمپین بوتل چې ورته ویل کېږي د دې بوتل په اوریجنل تصویران مخې کې ایگزیبیشنز ورنل کې دا یو ډېر خپل ځای ورته جوړ کړا دا یو ډېر خپل ځای ورته جوړ کړا دا به بیا نو استاد زره السلام علیکم ملګرو نه نه ورځ دا هم چې د میکس پوریسیا چې کومه دا وی پینټینګ زی collection او د دینه بچ راځي چې کوم سکول کې ماشومان مکتبونه جوړ کړی دي دا یو کلیکشن لګولې د ماشومان د حوصله او زیاده پاره شي دا یو حوصله شي دا د پرونو لاوسته د پرسونو مختلف راغلي دي دا زمونږه پښتانه
شاگردان دي ملګری اندرا سره زیرا غلي دي کې بیا مختلف تصویران مختلف شاید وکړي خکلی دي انا به فرض کې خکلی دي change kuro des my card ma de zar paza bhai la us kar le kese ab aur is mo mama ji play kare da bring us to the park online bhi mana kar sequence لا شيء بخير. لكن صار شيء بخير.
Ce vorbe? Dar nu mi-e pis.